د ایران او امریکا جګړه یو وار بیا تیزه شوې او امریکا تیره شپه پر ایران د تازه بریدونو نښمه څپه هم پیل کړه چې ایران یې هم په ځواب کې سیمه کې د امریکا اډې په نښه کړې. ټرامپ وایي ایران باید اټومي وسلو ته لاسرسی ونه مومي او که په دې اړه د امریکا باور پر ځای نشي نو سیمه به لا سختې جګړې ته لاړه شي. بل لور ته بیا ایران نن ویلي چې د ګواښ او زور تر سیوري لاندې مذاکرات چا سره نه غواړي او د ایران په ملي ګټو معامله به نه کوي. د دواړو هیوادونو ترمنځ اختلافات د اټومي پروګرام، سیمه ییز نفوذ، بندیزونو، پوځي حضور او متقابل امنیتي اندېښنو پر محور راڅرخي. اوس یوه پوښتنه دا ده چې دغه جګړه کوم لور ته روانه ده او د جګړې پای به څه ډول وي؟ پر دې سربیره د سیمې وضعیت له کوم برخلیک سره مخ دی او تر ټولو مهمه دا چې دا جګړه د افغانستان پر سیاسي او اقتصادي وضعیت کوم اغیز لري؟ دا او ګڼې نورې پوښتنې د نن شپې په تودو خبرو کې. درنو لیدونکو سلامونه، ستړي مه شئ. د همدې موضوع د څېړلو لپاره د بحث درانه ګډونوال مو دي د پوهنتون استاد او لیکوال ناصر شفیق صاحب، همداشان د سیاسي چارو کارپو محب الله شریف صاحب او همداشان د سیاسي چارو کارپو سمیع الله احمدزی صاحب. د بحث درنو ګډونوالو ستړي مه شئ، ښه راغلاست. استاد، پیل له تاسو سره کوو. د ایران او امریکا د روانې شخړې اصلي ریښې کومې دي او ولې په دومره اوږده موده کې حل نه شوې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او د بحث ملګرو ته، شریف صاحب ته او احمدزي صاحب ته او د تلویزیون درنو لیدونکو ته، ټولو افغانانو او دوستانو چې موږ اوري او وینو مو نیکې هیلې لرم. سلامونه وایم، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. محمدي صاحب، د ایران او د امریکې کړکېچ یا په حقیقت کې د امریکې د منځني ختیځ لپاره د نړیوال پولیس په عنوان مطرح کېدو په وړاندې د ایران د مقاومتګر کړکېچ اصلي بیکګراوند او پس منظر دا دی چې د سیمې عربي هیوادونه پرته له استثنا نه هغه څه کول غواړي چې د امریکا د هژموني سیاست لپاره ام چمبه وهي او ام خپل ولسونه د جګړې خواته ټیل وهي او نه غواړي چې ایران د یو سیمه ییز قوت د حیثیت لرلو زغم ولري او د هغې ترڅنګ د ایران د هغه چټک پرمختګ که په اقتصادي ډګر کې محاصره دی خو په سیاسي او نظامي ډګر کې د دې حق لري چې د یو نړیوال قوت په توګه باندې ظاهر شي او دا د نړۍ قوانین چې نورو ته کوم حق ورکړي ایران ته هم دا حق حاصل دی. ځکه امریکا روسیې د دویمې نړیوالې جګړې نه وروسته د ملګرو ملتونو د سازمان په جوړښت کې سره د دې چې ځان یې هغه نړیوالو نورمونو، بشري حقونو او د ملګرو ملتونو د سازمان د منشور محتویات ته ژمن ښودلی، خو همدوی دي چې د دې مواد ماتوي او د هغه لرې ځینه د یو بلې قارې نه امریکا راځي او په منځني ختیځ کې د تیلو د لاسته راوړلو، په نړۍ کې د تیلو د نرخ د ټاکلو لپاره خپل غلامان دلته په سیمه کې ساتي او د سیمې لپاره ګواښ ولاړوي. نو اصلا کړکېچ یوازې د غزې هم نه دی بلکې د پیل نه د پخوا نه د دویم نړیوال جګړې نه بعد چې شوروي د افغانستان د خلکو د جهاد په نتیجه کې یعنی د زبرځواک حیثیت نه کوز شو، امریکا یکتاز شوه. د امریکا د یکتاز او یوازیني زبرځواک په توګه باندې هغه هیوادونه چې د امریکا دغه زبرځواکي ګواښي هغه یوازې ایران دی او د هغې تر شا د هغه ستراتیژیک دوستان دي. دې سره سره ایران په خپل تاریخي بیکګراوند کې ځینې غلطۍ هم کړي، لکه په سوریه کې دوی د سوریې د نظام په خلاف باندې د روسیې د نظام نه د ملاتړ لپاره د ولس خلاف ډیره چپه میچن ګرځولې وه. خو نورې پالیسۍ د ایران چې کومې دي هغه په دې سیمه کې د یو بل هیواد د بلې قارې نه راتګ او د دې د تیلو د کنټرول لپاره دلته د نیابتي جګړو د ایجادولو لپاره د دوایشو د بزګري د کولو لپاره چې امریکا کومې پالیسۍ په دې دویمه زریزه کې رامنځته کړي دا نه یوازې دا چې د ایران لپاره د زغم وړ نه دي، د هر بیدار او ویښ ضمیر او انساني وجدان لپاره د منلو وړ نه دي. نو ځکه د غزې موضوع یوه نوې داسې یعنې شور رامنځته شوه چې
ایران د پخوانه هم یعنی د غزې په ملاتړ باندې تورن وو، خو کله چې په غزه باندې اسرائیلو د 9 د اکتوبر نه بعد چې هغه د هغوی یو منطقي حق و چې د خپل هیواد د خپلواکۍ لپاره په هر قیمت جګړې ته یعنی تابع ونیسي. خو لیکن وکتل چې اسرائیلو د 1900 او 14 کال د ساکس پیکو د معاهدې نه بعد چې د انګلیس په ملاتړ باندې وشوه، بیا د لوزان معاهده په 1930 کې، او همدارنګه د موصل معاهده او نورې معاهدې چې یهودانو ته د یو غاصب رژیم د تومنې اچونکي په توګه باندې اجازه ورکوله، او انګلیس دا قیمومت امریکې ته انتقال کړ، او امریکا د پخوانه د اسرائیلو د ملاتړي په توګه باندې دلته د جګړې یوه تومنه اچولې وه. نو ایران د خپل اسلامي ورورولۍ په بنیاد باندې، د خپل حقه حقوقو په بنیاد باندې دلته د امریکې سره او د صهیونیزم د واکدارانو سره په جګړه کې ښکېل ده، او تر اوسه پورې لا دوام مومي. کور دی آباد. شریف صاحب، د امریکې او ایران وروستي جګړه څه بیانوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمدي صاحب تاسو ته، شفیق صاحب ته، احمدزي صاحب ته، د افغانستان غیرتي او میړني ولس ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. له ځواکمن او لا شریک او بې مثله خدای نه مې هیله دا ده چې زړونه مو د ده په نور روښانه وي او د ده په ډاډ باندې ډاډمن وي. له هغې ورځې چې اسرائیلو او امریکایانو د کبر او غرور او ظلم او وحشت تړاک په ایران باندې پیل کړ، له همغه لومړي سره په دې مسئله کې د جګړې تر شا د میز په سر باندې هغه موضوعات مطرح کېدل چې باید ایرانیان هغه ومني. اما زما په نظر باندې د ایرانیانو مرکچیانو هم په خورا ذکاوت باندې په دغه سیاسي بحثونو کې ګډون وکړ، چنې ووهل شولې، لکن زور داسې و چې فکر دا و چې یو ډول ځواکونه چې سیمې ته رسېدلي دي باید یو څه وشي، او دا په یو ډول باندې په ایرانیانو او دلته په شته نورو هیوادونو او نورو لوریو باندې د یوه زور او جبر او د جګړې د ګواښ په شکل باندې وکارول شي، چې دا ډراماتیک حرکت به وکولی شي د امریکایانو هغه اهدافو ته چې په سیمه او په نړیواله کچه یې لري په اسانۍ باندې به لاره هواره کړي. اما مسله بل لوري ته روانه ده. د دوهم ځل لپاره د جګړې پیل په سیمه کې داسې ښیي چې مسله خرابېدو ته روانه ده، او خو تر اوسه پورې د جګړې مکمل مراحل تر مدیریت لاندې دي. یعنی جګړه په مدیریت شکل باندې په مدیریتي شکل باندې روانه ده. امریکایان هم د امریکایي وستر جنرال خبرې مې نن سهار اورېدلې چې په ډاګه باندې امریکایي رسنیو ته وایي چې ویره د دې شته ده چې نړیوالې جګړې ته ولاړه شي. حتی هغې په ډاګه باندې روسانو، چینایانو، شمالي کوریا او د ایران دغه یو لوریتوب ته اشاره کوله. لکن په همدې ډول باندې د ایرانیانو د استخباراتو د یو مشر خبرې ما واورېدلې، هغه هم دغسې یو څه څرګندول. لکن یو شی چې ما مشترک پیدا کړل هغه دا و چې دواړو طرفونو صرف ویره څرګندوله او یو ډول اخطارونه یې ورکول، لکه د یوې مسئلې د فشار لپاره د تکتیکي هغه حربو کارول چې په د میز په سر باندې په مرکه کې دوی ته زیات شی ورکړی شي. خو زما نظر دا دی که چیرې مسئله داسې ځای ته ورسیږي چې سیمه هم لکه چې اوس د جګړې هغه تقریبا لومړنۍ مرحله د سیمې په بربادۍ باندې پیل شوې ده، مثلا د پلونو ویشتل، د صنعتي مراکزو ویشتل، د انرژۍ د مراکزو ویشتل، د نفتو یا د تیلو د تصفیه خانو او د مراکزو د ذخیرو ویشتل، دا په خپله په دې معنا باندې دی چې نور ته غواړې د یوه هیواد هغه اقتصادي بنسټیز اساسات له منځه ویسي. که دغسې وشي ته ایرانیان مخامخ کیږي، نو مجبور دي چې په سیمه کې د امریکایانو هر مرکز چې نږدې وي په هغې باندې هم ګزار وکړي، حتی هغه مراکز چې دوی فکر کوي چې دغه د امریکایانو د جګړې ماشین ته د ممد او مؤثر او یا مثبت رول په لوبولو کې ونډه اخلي، هغه هم تر خپلې ضربې لاندې راولي. زما نظر دا دی چې دواړه طرفونه باید په دې باندې وپوهیږي چې که جګړه پراخیږي نو جګړه به د دواړو طرفونو د ګټو نه وځي، او که چیرې محظورو یا په اصطلاح منع شویو نړیوالو د وسلو استعمال ته رسیږي نو ضرر به بیا د هیوادونو په جغرافیا پورې منحصر نه بلکې سیمه متضرره کړي. کور دی آباد. مننه احمدزی صاحب، ستاسو په رنګ باندې د ایران او امریکا جګړه څه بیانوي؟
بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته قدرمن استاد ته محترم شریف صاحب ته ټول لیدونکو ته السلام علیکم. هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسئ. وعلیکم السلام. ګورئ څو ورځې وړاندې امریکا خپله 250مه کلیزه د خپلواکۍ ولمانځله. امریکا په دغه 250 کلونو کې په 254 جګړو کې مستقیم او غیر مستقیم مداخله کړې ده چې په دې کې په ډیره لوړه کچه باندې د بشر د حقوقو ضد کړنې ترسره سوي، خلک وژلي، وسلې کارولې دي. نو په دې شکل باندې ویلی سو چې امریکا تر اوسه په نړیواله کچه باندې د بشر د حقوقو تر ټولو لویه ناقضه ده او هغه د بشر حقوق نقض امریکا په نړیواله کچه باندې کړی هیچا نه ده کړی. دوهم بحث د امریکا او د ایران د جګړې په هکله باندې ده. ګورئ که چیرې د امریکا او د ایران جګړه یوازې د امریکا او د ایران په قالب کې تعریفوو نو بیا لوی تصویر له موږ نه پاتې کیږي. د امریکا او د ایران جګړه د امریکا د هجموني د بیا تجدید بحث ده، د انرژي لارو د کنټرول بحث ده، همدارنګه د راتلونکو ستراتیژیکو اهدافو د ترلاسه کولو بحث ده، په سیمه کې د لویو قدرتونو د مهارولو بحث ده. نو په دغه جګړه کې هر هغه څوک چې هغوی اقتصاد پیاوړی پاتې کیږي، په کور دننه بغاوتونه کنټرول کړي، سیمه ییز متحدین یا نړیوال متحدین له ځان سره وساتي، نو په هغه صورت کې دوی برلاسي کیږي. اوس که چیرې تاسو وګورئ له 90 کلونو را دې خوا امریکا هجموني یا کتاس پاتې سوي او په دې وروستیو کې چینایان او روسان کوشش کوي چې دغه هجموني وننګوي. او د ایران موقعیت چې په کوم ځای کې موقعیت لري دا د امریکا لپاره ډیر مهم ده او د دوی د هجموني ساتلو لپاره ځکه هلته د اوبو ډېرې مهمې لارې دي، عربي هیوادونه دي، تیل موجود دي. نو په دې اساس ویلی سو کله چې امریکا پر ایران باندې برید کوي د امریکا لپاره ښه بهانه پیدا کیږي چې منځنی ختیځ په خپل کنټرول کې راولي. چې د هغې د کنټرول یو بحث دا ده چې منځني ختیځ ته دوی په ډیره لوړه کچه باندې نظامي تاسیسات راوستل، جنګي بیړۍ راوستلې او هلته یې ځای پر ځای کړي دي. یعنې یو قسم ویلی سو چې د دغې جګړې په احاطه کې امریکایان توانېدلي دي چې روسان او چینایان کنټرول کړي. دوهم دلته بحث دا ده چې ایران د چین تجارتي شریک ده چې له هغه سره ډیر په لوړه کچه تیلو تجارت لري. کله چې په ایران باندې فشار واردېږي د دې ضررونه چینیانو ته ډیر رسیږي چې د هغوی په تجارت باندې ډیر تاثیر کوي. همدارنګه ایران کوشش کوي چې له روسیې سره امنیتي تړون وکړي او په امنیتي برخه کې له هغو سره همکاري وکړي. نو دلته امریکا نه پرېږدي چې ایران دی چې دوی کوشش کوي د امریکا له ولکې نه خپلواکي ترلاسه کړي یا هڅه یې دا ده چې خپلواک شکل باندې ځان وښیي، نه یې پرېږدي او کوشش کوي دلته یې مهار کړي. همدارنګه نورو سیمه ییزو هیوادونو ته داسې تصویر خوري هر هغه څوک چې د امریکا له ولکې نه بهر وځي دوی آماده دي چې په هغه باندې نظامي برید هم وکړي لکه څرنګه چې په ایران باندې کړی. یعنې د منطقې نور هیوادونه هم باید پر دې باندې وویرول سي. همدارنګه تر ټولو مهم بحث په منطقه کې د ځواک د توازن بحث ده، ځکه چې امریکا کوشش کوي چې د عربي هیوادونو ایران او د اسرائیلو ترمنځ دلته یو توازن رامنځته کړي. داسې یو توازن رامنځته کړي چې په راتلونکي موخو کې کله چې دوی څه لاسته راوړي په منطقه کې په اساني سره یې لاسته راوړي. مثلا کله چې دوی غواړي په عربي هیوادونو باندې وسلې وپلوري دا ښه بهانه کېدلی سي چې ایران بهانه سي چې ایران د تاسو لپاره خطر ده، تاسې باید وسلې وپلوري، تاسې باید وسلې واخلئ. دا چې عربي هیوادونه کله د امریکا له ولکې نه بهر وځي د روسانو او چینیانو له خواته مخته کېږي نو ایران یو ښه مهره کېدلی سي چې په عربي هیوادونو باندې برید کوي او هغوی امریکا ته محتاج پاتې کېږي، د امریکا خواته ځي. کله چې اسرائیل د امریکا له غوښتنو یا پالیسیو نه خلاف تصمیم نیونه کوي نو ایران یو مهره کېدلی سي چې په اسرائیلو باندې برید کوي او اسرائیل امریکا ته محتاج پاتې کېږي. یعنې په منطقه کې د ځواک توازن داسې ترمیم کړي چې د امریکا د پالیسي په محور باندې وڅرخیږي او دا باید بیا تجدید کړي. ځکه چې اوس کومه پرمختګ چینیان او روسان کوي او د دوی په مقابل کې درېدلي دي په هغه شکل چې مخکې دوی ستراتیژیانې لرلې کار نه ورکوي. نو دلته باید بدلون رامنځته کړي او دغه بدلون د ځواک د توازن د بیا ترمیم په صورت کې کیږي. اوس که چیرې تاسو وګورئ دوی ایران کمزوری کوي ځکه ایران په دې وروستیو کې یو څه توغندي هم جوړ کړي ول، یو څه پرمختګ هم کړی و. هغه توغندي چې دوی جوړ کړي دي اوس په منطقې باندې وار کړل، ممکن نور دوی سره څه په دې برخه کې لا تر اوسه پاتې نه دي. همدارنګه دوی بحث دا ده چې ایران نه ډېر قوي سي نه ډېر کمزوری سي، ځکه که چیرې ډېر قوي کېږي نو ممکن امریکا ته سرخوږی جوړ کړي. که چیرې ډېر کمزوری کېږي بیا دوی نسي کولی چې په منځني ختیځ کې د دوی عادي مشروعیت پیدا کړي، بیا دوی نسي کولی چې د سني او د شیعه ترمنځ تضاد ته لمنه ووهي، بیا دوی نسي کولی چې اسلامي هیوادونه د واحد دریځ رامنځته کړي. نو ایران د یو مهرې په شکل د امریکا لپاره خورا مهم ده. مننه استاد. د امریکا پوځي فشارونه به تر کومه بریده د واشنګټن ستراتیژیک اهداف پوره کړي؟ د ډونالډ ټرمپ بیا هم ځل واک ته رسېدو سره دا د پخوا نه یعنې پیشبیني شوې وه چې ټرمپ به د زور ټول وسایل کاروي، ځکه د یوې خوا نه دا د تیلو د تاجر په توګه باندې او د اقتصاددان په توګه باندې، د بل خوا د یو واکمن چې هغه د جمهوري غوښتونکو د له منځه د ټول نه زیات یعنې عصباني واکمن دی.
دا ایجابوي چې جګړه تر اخره پورې دی وګالي خو هغه څه چې حقایق دي هغه دا دي چې وایي ځمکه هغه سوځي چې اور پې بلیږي امریکا ته مستقیما د دې جګړې یعنی تاوان چې ولس یې هم دردمند شي او خوږ شي ډېر نه رسیږي پرته د هغه محدودو تلفاتو نه چې هغه په اردن کویت او په بحرین او یا په نورو عربي هیوادونو کې رامنځته کیږي خو د ایران لپاره دا یو حیاتي مسله ده ځکه ایران د دې سیمې د یو داسې قوت په توګه باندې چې تل مدامې نیابتي ډلې پاللې دي او د هغې تر څنګ بیا هغه هیوادونه چې هغه د امریکا په اوږو میاشت ګوري او تل د امریکا پالیسۍ کاروي هغه د ده لپاره یو سرخوږی دی نو د دې په بنیاد باندې چې کتلی کېږي چې په عربي ټولو هیوادونو کې د امریکا نظامي اډې شتون لري او ایران په دې دویمه جګړه کې چې مخکې د اسرائیلو سره یو ځل وکړه او بیا اسرائیلو بیا ګزار وکړه او دا ځله پکې امریکا هم ډېره زیاته په پراخه یعنی شکل باندې شریکه شوه دا د دې پیغام ورکوي چې امریکا ټول وسایل کاري او که عربي هیوادونه هر څومره یعنی احتیاج کیږي او د هر څه نه لاس منځل کیږي دا د امریکا لپاره مهم نه دي اوس د امریکې د لیونتوب او د عصبانیت د سیاست سره د عربي هیوادونو مسؤلیت دی چې دا جګړه چې د ایران په هغه خلاف د امریکې او د اسرائیلو د هغه د یعنی اجرتي قاتل په توګه باندې ایران باندې پیل شوې وه او په حقیقت کې د غزې په ملاتړ باندې چې ایران د غزې نه ملاتړ کوي هغه په هغه وخت یو لامل نو دا داسې یو جګړه ده چې د منځني ختیځ لپاره هم سرخوږی لري او په عین وخت کې د امریکا د هغه هژموني سیاست لپاره چې د بشري حقوقو نه دی سرغړونه کوي د روغتیا د نړیوال سازمان نه دی وځي یعنی ټول اصول تر پښو لاندې کوي همدارنګه نړیوال د خوراک سازمان نه دی وځي او د ټولو هغه اصول نه چې د په ملګرو ملتونو سازمان په منشور کې ورته ژمن دی او په تمامه معنا د بشریت پورې ملنډې وهي ملګرو ملتونو سازمان یو داسې ورقه کاروي چې یوازې د سره دا رنګ شته او بل څوک نه لري دا په دې معنا ده چې امریکا نړۍ ته اور اچوي او د دې اور اچونکي هیواد مهارول دا د ټولو هیوادونو اخلاقي مسؤلیت دی دا که چین وي دا که روسیه وي دا که شمالي کوریا وي او دا چې ایران دا وجاهت پیدا کړی او دې جګړې ته ځان یعنی په تمامو تلفاتو باندې یعنی ځان ورته متحد ساتلی دا د دوی یو شهامت دی او د عربي هیوادونو مسؤلیت دی چې څومره ژر کیدی شي د امریکایي اډو ځان خلاص کړي او سیمه د ګواښ څخه وساتي کور دی آباد شریف صاحب په نورو جګړو کې به اسرائیل مستقیما دخیل و دا ځل یو ډول څنګه شوي دي علت یې څه دی زما عقیده دا ده چې اسرائیلو په تیر وار جګړه کې خپل هغه د شیطانت او د خباثت اوج وکاروه او لومړی جګړه ته د اور بلولو لومړی پیروزی دوی وکاروه دې ځل ته هغوی نړۍ د امریکایانو ایرانیانو په جګړه باندې بوخته ساتلي او په غزه کې داسې قتل عام ته بیا شروع کړي چې عقل یې نه مني نه ماشومان پرېږدي نه ښځې پرېږدي نه د کډوالو په کمپ باندې صرفه کوي نه په مرستندویه ادارو باندې صرفه کوي چې چیرته بشر خوځېږي ګودی ګزار پې کوي دوی په ډېر ستراتیژیک او یا په ډېر ځیرک شکل باندې کوشش کوي چې په ډېر کوچني حرکت باندې لوی هدف ترلاسه کړي اما دا د خدای جل جلاله فضل دی چې نه یوازې دا چې دوی د لبنان په جنوب کې هغه اهداف ترلاسه نه کړل چې د حزب الله په وړاندې وو بلکې د حزب الله په سر باندې په ګزار ایرانیانو په دې باندې بیرته خپل ګزارونه پیل کړل او بله مهمه مسله دا وه چې د غزې په مسله کې هغه عربي هیوادونو چې د منځګړیتوب خبرې یې کړې وه د تضمین خبرې یې کړې وه په نړیواله کچه او په سیمه ییزه کچه یې نورو هیوادونو ته ټټر ویلی وو هغوی هم خدای جل جلاله پوره وشرمول یعنی هغه اصلي د غلامۍ او د لاسپوڅیتوب اصلي څېره یې پروردګار بربنډه کړه اوس دوی چیغې ورته وایي فلسطینیان چې تاسو خو د دې اوربند ضمانت کړی او منځګړي وایي اوس خو د موږ اواز تاسې نړۍ ته ورسویه ډیره بله مهمه مسله چې ښکلې وه هغه دا وه چې کله اسرائیل د دغې جګړې نه راووتل او هلته یې مسئلې ته پام که د نړۍ بیا پام فلسطین ته واوښت یعنی یو ډول د نړۍ پام د ایران او اسرائیلو جګړې یا د ایران امریکا اسرائیلو جګړې یو څه د فلسطین اړولی وه چې کله دوی په فلسطینیانو بیا ګزار وکړه نړۍ د فلسطینیانو چیغو بیا راویښ کړل
او سمدلاسه بیا د مسألې ته راواوښتل چې نه په فلسطینیانو باندې او د فلسطینیانو په قضیه باندې باید په نړیواله کچه یو بحث وشي، په نړیواله کچه یو تصمیم ونیول شي. او تر ټولو لوی ارمان چې اتل شهید یحیی سنوار ورته اشاره کوله همدغه وه، وی چې یا به دا وي چې موږ به قدس ته فاتح ننوځو او یا به مو د ټولې نړۍ سره به دښمنۍ واړوو. هغه په دې هدف کې خورا کامیاب و. یعنی په هغې وخت کې خدای جل جلاله شاهد دی چې دا هدف ما ته لرې برېښېدله، ځکه دومره نړۍ ویده وه. ما وایي چې د دومره نړۍ راویښول او د فلسطین د قضیې نه بیا د نړۍ لومړۍ قضیه جوړول یعنی دا وخت اخلي، ځکه یهودو په دې باندې تر 80 زیات کالونه تیر کړي وو چې دا مسئله ویده کړي، دا مسئله د خلکو د نظره لرې کی، حتی د عربي هیوادونو په نصاب کې د نصاب نه وباسي، تر دې اندازې لوی اوږد لاس درلود. یعنی ما فکر کلو چې دا ډېر ناشونې خبر ده، اما الله تبارک وتعالی دې په د رحم وکړي. کومه استراتیژي چې د خدای په محبت باندې د فلسطینیانو دپاره ټاکلې وه تر ټولو کارنده ثابته شوه، تر ټولو مخلصه ثابته شوه، او د همدې پالیسۍ او د همدې استراتیژۍ دپاره خپل ژوند هم قرباني کړ. یعنی دا د دغه نهایت اخلاص و. زه فکر کوم چې اسرائیل په دغه شیطاني عمل باندې نه یوازې دا چې د جګړې کې د دوی پاتې والی او د ګزارونو کې ماته راغله، بلکې به د خپل هدف کې هم خدای کامیاب نه کړ. کورابت احمدزی صاحب، ستاسو په رنګ باندې د ایران او امریکا په جګړه کې کوم لوری بریالی ښکاري؟ که یو څه که تاسو وګورئ محمدي صاحب، کله چې دغه جګړه نه وه پیل سوې، ایران له امریکا سره مذاکرات کول چې هغه مذاکرات د دوی د توغندیو په کنټرول د غني شویو یورانیمو په انتقال یا له منځه وړلو بحث باندې و. او تاسو وکتل چې په عمان کې د دوی څو دور مذاکرات ترسره شول، خو په هغه وخت کې ګورئ ایران مذاکرات کول چې امریکا او اسرائیل 80,000 فلسطینیان شهیدان کړي ول په غزه کې. ایران په هغه وخت کې نه ویلې چې ولې 80,000 کسان شهیدانېږي او موږ له امریکا سره مذاکرات نه کوو. ګورئ د دوی مذاکرات د غزې په خلکو باندې نه وو، د دوی مذاکرات د اټومي وسلو د دوی د بندیزونو په لرې کولو باندې ول. ګوره 80,000 شهیدان په غزه کې سول، دوی په هغې باندې خبره نه کوله، یا دوی نه ویلې چې له موږ امریکا سره نه غږېږو تر هغو چې په غزې کې مثلا د دوی جنوساید یا د دوی نسل وژنه چې هلته رامنځته کوي هغه دې بنده سي. خو د دوی د ګټو په اساس باندې چې کله پر دوی باندې بندیزونه لرې کېدل، په بندیزونه لرې کول، په هغه وخت کې دوی له هغو سره مذاکرات کول. دوهم بحث دوی ویلي چې په جنوب د لبنان کې چې تر په حزب الله د لبنان باندې بریدونه کېدل یا تر لیتاني سینده پورې چې کومې سیمې اسرائیل تر خپل کنټرول لاندې راوستې وې، دوی ویلي که چیرې اسرائیل پر دې باندې بریدونه کوي موږ له مذاکرات وځو. تاسو وګورئ دوی مذاکرات وکړل، دوی تړون وکړ، دوی له امریکا سره 14 ورځې وربند رامنځته کړ، خو د اسرائیلو لخوا نه په لبنان باندې یا تر لیتاني سینده پورې ټولې سیمې کنټرول شوې. یعنې دا یوه خبره او په حقیقت کې موږ تاسو وکتل چې ایران د هغې په هکله باندې له امریکا سره اړیکې هم نه خرابول. یعنې زه پر دې باور یم چې ایران د غزې د 80,000 شهیدانو او تر لیتاني سینده نیولو د لبنانیانو د وژلو په اساس په سر باندې له امریکا سره خپلې اړیکې هم نه خرابوي، خپلې اړیکې هم نه پرې خرابوي. نور غچ اخیستل خو پرېږده. بل باز دا د ګوري دومه جګړه چې پیل سو په کوردننه د اختلافاتو له وجې دوی برید وکړ. په کوردننه خامنه‌ای یا د دوی مذهبي ډله دوی پر دې باور باندې ول چې عراقچي پزشکان او قالیباف ایران امریکا ته تسلیم کړی او تسلیمي ورکړي د چې هغه شی باید دوی نه وکړي. تاسو دوی د پارلمان غړي وګورئ چې دوی ویلي چې عراقچي او دوی چې د موږ ته دروغ وایي، ایران ملت غلطوي او ایران امریکا ته تسلیم کړی ده. نو په دې اساس دغه دوم برید د دوی د کورنیو اختلافاتو له وجې نه رامنځته سو او دا برید هم په امریکا باندې نه ده کړی، د سعودي په بیړیو باندې کړی. وګورئ چې په منځني ختیځ کې د هرمز تنګي کې د امریکا بیړۍ تیریږي، ولې ایران پې برید نه کوي؟ چې ایران په عربي هیوادونو باندې برید کوي. همالته د هغوی تیل تیریږي، ولې پې برید نه کوي؟ نسي یې کولی ځکه تر اوسه امریکا اجازه یې نه ده ورکړې چې هلته دې برید وکړي. بیا جګړه پراخېږي، دوی له امریکا سره اړیکې تر هغه کچه پورې نه خرابوي چې دوی جګړه دې پراخه سي یا د دوی په مهمو ځایونو باندې برید وکړي. نن هم چې تاسې ګورئ امریکا د دوی په پول باندې برید کوي، امریکا د دوی په تاسیساتو باندې برید کوي. شریف صاحب وایي چې دا اقتصادي زیربناوي دي. بالکل دا اقتصادي جګړه پراخه دا اقتصادي زیربناوي دي. ولې په اټومي ځایونو باندې بریدونه نه کوي؟ ولې هغلته چې توغندي د شاوخوا ځایونه ورته وړي او په اصلي مطلب باندې برید نه کوي؟ ګورئ هلته ډېر ستراتیژیک مرکزونه دي په ایران کې، په داخل د ایران کې چې لا تر اوسه امریکا پرې برید نه ده کړی. لا تر اوسه ایران د امریکا سرو نقطو ته ګوته نه ده وروړې چې په هرمز تنګي کې د هغوی په بیړیو باندې برید نه ولې نه کوي چې د امریکا تیر ځکه هغوی پر نه غواړي چې دا جګړه پراخه سي. هغوی اوس هم پر دې باور دي چې باید له امریکا سره خپلې اړیکې جوړې کړي. دوی له امریکا سره تر هغه کچه پورې اړیکې نه خرابوي چې ایران پې خراب کړي. د دوی همدومره ده، دا اوس هم د دوی ترمنځ اختلاف د عراقچي او قالیباف دوی وایي چې خامنهیان ایران تباهي خواته وړي، یعنې پلونه یې پرې وران کړل، دا شیان یې پرې وران کړل. خو هغه ډډې وایي چې نه، دوی ایران امریکا ته تسلیموي یا په لاس باندې ورکوي. د داخلي اختلافاتو له وجې نه دا مسله غځېدلې ده. ولې د عراقچي او قالیبافو پزشکان اواز نه راوځي؟ تاسو دوی باټې په اولو ورځو کې نه لیدې چې وهلې؟
اوس یې ولې نه وهي، اوس ولې غلي سوي دي؟ خو دوی پر دې باندې پوه سول چې مذهبي ډله مونږ واک نه لرو یا زور له مونږ سره په دغه کچه کې نه ده، مذهبي ډله دا کوي. ګوره هغوی هم تسلیمي ورکوي خو په کرار یې داسې چې نه خپل ملي غرور ټپي کړي، نه د شیعه انقلابي تمدن مشروعیت کمزوری کړي او نه ایران نور په امریکا باندې خراب کړي. تاسې به وګورئ په راتلونکو څو ورځو کې به بیا د دوی ترمنځ مذاکرات پیل سي، بیا به دا جګړه درېږي، بیا به دوی همغه تړون ته ورګرځي کوم چې امریکا ورنه غواړي، بیا به دوی خپل اټومي پروګرام محدودوي، غني شوي یورانیم به د اټومي انرژي سازمان ته سپاري. او وروستۍ خبره مې دا ده چې دا جګړه د شیعه انقلابي تمدن د مشروعیت د ګټو او د امریکا جګړه ده، د کفر او د اسلام نه ده. مننه. درانو لیدونکو اوس هم لنډه دمه لرو. درانو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. تودې خبرې خپرونه دوام لري. استاد که جګړه اوږدېږي کوم لوری اقتصادي زغم لري؟ لومړی خو باید دا ووایو چې هر کله تحلیل کوو باید د ایمان په تناظر کې وکړو او د عیني واقعیتونو په رڼا کې وکړو. کله چې موږ ګورو چې امریکا د یو ډېرې لرې وچې نه راځي او د اسرائیلو د رژیم په بربنډه داسې ملاتړ کوي چې د ایران هغه مټ کمزوری کوي، نو هر انساني عقل دې ته ګوري چې اول هغه بسګزار په هغه چا په کار دی چې هغه د اسرائیلو توان ساتي. دا چې امریکا تر اوسه پورې د امریکې له خوا نه د ایراني په تجهیزاتو باندې په ډېرو ځایونو کې همدا اوس پرون په خوزستان کې برید امریکایانو په اټومي مرکز کړی دی، همدارنګه په اصفهان کې کړی دی، د پلونو سره سره په اقتصادي مراکزو کړی دی. او دا چې په سعودي برید کېږي دا د هغوی حق دی، ځکه د سعودي اکمالات دي چې امریکا ته ډاډ وربخي او د سعودي اډې دي، د اردن اډې دي، د کویت اډې دي، د بحرین اډې دي چې د امریکا اډې دي او د امریکا په خلاف استعمالي. دا چې فعلا سمسمه کې د اسرائیلو سره راغلی دا د فرصت نه استفاده ده. په دې معنی چې له یوې خوا نه وکتلی شو چې د ایران او د اسرائیلو مذاکراتو په نتیجه کې مصر، قطر د دوو عربي هیوادونو په توګه باندې ضامنان راله، ولیکن دوی هغې خپل هغه رسالت ادا نه کړ کوم رسالت چې ورته پکار و. نو آیا ایران په یوازې ځان هم د امریکا سره ډغره ووایي هم د اسرائیلو سره ډغره ووایي؟ دا د سیاسي ځیرکتیا او د نظامي استراتیژۍ یو مثال دی. لکه ګوره اسرائیل فعلا د دې جګړې نه ځان کناره کړی، څه لپاره؟ چې په غزه باندې دومره مکمل عملیات وکړي چې د غزه نور مکمله ویرانه کړي، بیا ایران ته وزګار شي. همدقسې تر څو چې ایران د اسرائیلو ملاتړي هیوادونه، د امریکې د اهدافو پلي کوونکي هیوادونه په دې سیمه کې لنډ مرکزونه نه ختم کړي، دی نشي کولی چې اسرائیل سره جګړه تداوم ته ورسوي. نو ځکه دی هم د استراتیژۍ د بدلولو په بنیاد باندې په کویت کې د انرژۍ مرکز ویشته، همدارنګه په اردن کې د F-15 اډو مرکز ویشته، په بحرین کې همدغسې ویشته. دا په دې معنا ده چې جګړه کله چې امریکا سره کوم جګړه بدلوي ایران هم همغسې کوي. او دې ته چې موږ دا وایو چې دا د اسلام او د کفر جګړه نه ده، دا به ډېر بې ځایه قضاوت وشي، ځکه هغه ایران چې پخوا موږ په دې بدنامولو چې دا د امریکې سره سمبولیک هسې معنا ورکوي، نو د ایران نور څه پاتې دي چې شخصیتونه ورته ووژل. اسرائیل له خوا نه وژل دا د چا معنا ده؟ دا خو د امریکې له خوا نه وژل دي چې د هغې تر څنګ علمي ذکاوت شخصیتونه یې ورته ووژل، حتی علمي مراکز یې ورته خراب کړل پزشکیان په خبره باندې. دا ټول هغه څه دي چې په حقیقت کې ایران د ځیرکتیا نه کار اخلي. که دا ونه کړي نو د قطر، د ترکیې، همدارنګه د مصر د هیوادونو تر اوسه پورې د اسرائیلو په رابطه باندې چې په غزه کې دا اوس قطع عام شروع کړی، لکه څنګه مخکې شریف شوی ویل، او هېڅ یو هیواد غږ نه کوي، یوازې ترکیه ده چې یو څه معنا ورکوي، نو ټول هیوادونه چپ ناست دي. نو ایران به یعنې په ټولو ډګرونو کې جګړه کوي. هغه دې ته ګوري چې که چېرته د اسرائیل سره مستقیما زما اخري د جګړې کوم اخرنی پړاو پاتې دی، وړاندې د هغې ته چې زه بیا اسرائیل له خوا نه خرابېږم، زما پخواني روایتي حریفان چې دي چې هغه تل د امریکا لپاره غلامي کړې ده. تاسو دا ووایئ چې ایران چې دلته دا جګړې ګاللې دي،
پرته د سوریې د موضوع نه زه دا بار وایم چې په سوریه کې د ملت خلاف د یو فاسد او د یو ناحقه رژیم د بشار اسد رژیم ملاتړ کولو. اما په یمن کې د چا ملاتړ کړی؟ انصار الله که دی که حسین که دی که سید عبدالرب هادي حکومت یو سیکولر او بېدینه حکومت و. همدارنګه که موږ ګورو په عراق کې دوی چې جګړه ګاللې وه د صدام حسین سره، آیا دا د افغانستان دا د عراق د ملت لپاره یعنې واقعا ممثل و؟ خو هماغه صدام حسین و چې په غلطو پالیسیو د امریکا ته عراق ورکړ. همدارنګه که موږ ګورو چې نور ځایونو کې یعنې په لبنان کې دوی د رفیق حریري او د سید حریري نه ملاتړ کوي د سعودي حکومت. آیا د حزب الله خیال ده که رفیق حریري او سید حریري هغه چې د اسرائیلو سره تل مدام یعنې همغږي دي؟ نو په دې بنیاد باندې دا جګړه یعنی وخت په وخت شرایط بدلیږي او په یو ځل باندې سړی نشي کولی چې ټولو جبهو کې جګړه وکړي. دا توقع په کار وه او دا په کار وه چې ترکیه یو نوي ډګر ته داخله شوې وي، لیکن ترکیه تر اوسه په دې رابطه باندې ځان برابروي، لیکن ایران ځان ته پاتې دی. د ایران د دې وضعیت سره چې اوس هم دا دومره ګالي چې د حزب الله نه ملاتړ کوي. حزب الله څوک دی؟ الحشد الشعبي څوک دی؟ هغه ډلې دي چې د غزې د حمایت کریډټ لري. همدارنګه په خپله که موږ هر څه وایو چېرې دا د غزې د ملاتړ جګړه نه ده، تاسو د یحیی سنوار مرکې وګورئ، تاسو د اسماعیل هنیه د دواړو شهیدانو مرکې وګورئ چې زموږ د میزایلو قوت چې دی دا د ایران برکت دی. دا د هغوی په ژوند کې دا مرکې شوي دي. او چې وضعیت داسې بدلیږي دا د ستراتیژۍ له مخې، دا د نظامي تکتیک له مخې او دا په جګړه کې د برلاسۍ او د ځړتیا له مخې بدلیږي. کور جواد شریف صاحب، په دې منځ کې بیا عرب هیوادونه څه غواړي؟ د امریکا ملاتړ او که له ایران سره د اړیکو توازن؟ عربان محمدي صاحب په اوسني حالت کې د پاڼ او د پړانګ ترمنځ ګیر دي. له یوې خوا یې په امریکایانو باندې دومره پانګونه کړې، د خپلو هیوادونو دومره ثروت او شتمني یې پیلوټ کړي چې ولسونو ته ویلی نشي چې امریکایانو دومره څه رانه وړي. له بلې خوا چې اوس امریکایان په هره مرحله کې د پرېښولو ګواښ ورته کوي، دا هم ورته د ویلو نه دی. اوس ملت ته دا هم نشي ویلی چې ګوره امریکایان مې پرېږدي. او په امریکایانو کې ګورئ د یوې ډېرې غدارې فایشي خاصیتونه دي. خپل ډېر نږدې کسان په ډېر خطرناک حالت کې پرېږدي. ښه مثال یې دا ستا ګوډاګی نظام چې دلته یې چلوله، حتی یوې ادارې ته به پالیسي و امریکایي مشاور ورکوله. دغه ګوډاګی نظام یې په څه قسم درته خوښی کو؟ دا ستا کوم کسان چې ووژل شول، که د طالب د طرف نه و که د دولت د طرف نه، په کوم شي ووژل شول؟ بالاخره موږ کومې پایلې ته سره ورسېدلو؟ یعنې زه حیران یم افغانان دا هم بالاخره ویري. تر دې خطرناک شی اوس درته ویم محمدي صاحب، راشه د دې نه چې موږ تاسې دلته د خېټې نه تحلیل وکړو او یوازې د امریکا د ډار او د محبت په خاطر تحلیل وکړو، زه د خپله د امریکې د دفاع وزیر خبره درته ویم. هغه وایي زموږ دښمن اسلام دی، که په سني ټایپ کې وي که په شیعه ټایپ کې وي. واضح درته ویایي، ته ورته ویایي چې نه زه د ده دښمن نه یم، هغه د شیعه مسله ده او دا د سني مسله نه ده. په ډاګه درته ویي ته مې هم دښمن یې. ځکه دی په خپله د امریکې رسنۍ وګورئ، دی په یوه نجلکۍ باندې په تیري باندې تورن دی، په جنسي تیري باندې. همدغه د دفاع وزیر دا د اپسټین د جزیرې کلاړیان او لوبغاړي دي چې نن نړۍ رهبري کوي. که دوی ته تاسې په دې سترګه ګورئ، والله دا پرېږدئ چې شیعه او سني، که تاسې د دوی نه د انسانیت توقع کوئ، زه خدای که د انسانیت معیارونه پیژنئ، دا ډېر خطرناکه مسله ده. زه په واضح ډول ویم نن ایرانیانو چې په کوم شکل باندې په دې سیمه کې جګړه مخکې بیایي، تاسو فکر وکړئ همدغه قطر چې اډه پکې ویشتل کېږي، همدغه قطر ځي په تهران کې د ایرانیانو سره ګوري، همدغه قطر ځي د امریکایانو سره ګوري، همدغه قطر ځي د اسرائیلو او د فلسطینیانو ترمنځ په منځګړیتوب کې د منځګړي په شکل باندې رول لوبوي. ګورئ یوه مسئله داسې ده، دا نن مې د جواد ظریف خبرې اورېدلې، دا نن والله که بله ورځ وه، هغه وی که تاسې د نړۍ نه د ځوانمردۍ او د شهامت او د میړانې توقع کوئ، خپل عقل ترمیم کوئ. نن نړۍ دې ته را رسېدلې ده چې خپل ځان په نړۍ کې څنګه وساتې او خپله پالیسي دې باید څنګه په داسې شکل باندې تدوین کې، په داسې شکل یې طرحه کې، په داسې شکل یې عملي کې چې د نړۍ سره په تقابل کې رانه شي. دا زه په واضح ډول درته یم که چیرې عراقچي، قالیباف او پزشکیان یا بل هر څوک
قسم په خدای چې یو ویښته دوی د مذهبي مشرتابه په مقابل کې ودرېږي په ایران کې دوی ځای نه لري. اما دا هم یو ډول تکتیک دی. په همدې تکتیک باندې ګورئ دا ویل کېږي چې د همدې اختلافاتو په اساس په ایران باندې جګړه پیل شوه. راځئ پایلو ته به وګورو چې بالاخره پایلې د امریکا په نفع تمامېږي که د ایرانیانو. کور جواد مننه. احمدزی صاحب د دغې جګړې د راتلونکي په اړه که درې سناریوګانې وړاندې شي څه به وي؟ محدود بریدونه، سیمه ییزه جګړه که بشپړ تقابل؟ نه، دغه جګړه چې ده یوه کنټرول سوې جګړه ده. د لومړۍ ورځې نه مونږ ویلي امریکا چې کله پر ایران باندې برید وکړ دا جګړه یوه میاشت جګړه وه، یعنې 38 ورځې دوام وکړ. په هلته د رهبري تغییر وکړ، هغه د اټومي وسلو کوم متخصصین چې ول دا له منځه لاړل. د دې وړاندې هم که چیرې تاسو وګورئ امریکا په ایران باندې بریدونه کړي ول. تیر کال د دوی ولسمشر عبداللهیان وزیر د خارجي، همدارنګه د دوی د اټومي پروګرام نور غړي قاسم سلیماني دا ټول وژل سوي. هلته موږ ویلي چې ایران په افرادو باندې خپل نظام نه خرابوي او امریکا هم دقیقا پر دې باندې پوهیږي چې شیعه انقلابي تمدن دا کار نه کوي. هغوی افراد خدمي که دا سبا مجتبی خامنه‌ای ختم سي دوی په هغه باندې خپل نظام نه خرابوي او دوی پر دې باندې پیږي که چیرې نظام خراب کړو نو بیا موږ بیرته رغېدل یا بیرته موږ جوړېدل ستونزمن کار ده. او امریکا هم نه غواړي چې ایران دې تر هغه کچه پورې خراب کړي چې مسلمانان یو واحد دریځ رامنځته کړي. یعنی که ایران کمزوری اوسیږي مسلمانان په نړیواله کچه واحد دریځ رامنځته کوي. ایران د چې واحد دریځ نه رامنځته کیږي یا ایران په منطقه کې د امریکا لپاره موجود ده چې اسلامي نړۍ یو واحد دریځ نشي رامنځته کولی. دوهم بحث دا ده تاسو وګورئ چې امریکا په ایران باندې په هر ځای کې چې بریدونه کوي هغو شاوخوا برید کوي، مشخص هغه ځای نه ولي، یعنې په هغې ځای باندې بریدونه نه کوي. دوی داسې بریدونه کوي چې هغه تاسیساتو ته نږدې بریدونه کوي، یعنې داسې یو اخطار ورکوي که چیرې توافق ته رانه سي یا د مونږ خبره ونه منل سي هغه غوښتنې چې مونږ یې لرو نو ممکن پر دې ځایونو باندې برید وکړي. یعنې لا تر اوسه امریکا هېڅ د دوی پر داسې ځای باندې داسې اټومي ځایونو یا د توغندیو ځایونو باندې بریدونه نه دي کړي چې هغه د ستراتیژیک چې دا جګړه مدیریت شوې کنټرول سوې جګړه ده. د امریکا په لاس کې کنټرول د امریکا هم نه غواړي چې جګړه دې پراخه سي، ایران هم نه غواړي. امریکا هیڅ کله نه غواړي چې ایران دې په منطقه کې له لاسه ورکړي. یعنې ما مخکې تا ته ویلې چې دا د شیعه انقلابي تمدن د ګټو بحث ده، د مجتبی خامنه‌ای او د علي خامنه‌ای بحث نه ده. دغه تمدن په منطقه کې امریکا ته شریف صاحب وایي چې د دفاع وزیر یې واضح وایي چې زموږ جنګ له مسلمانانو سره له اسلام سره دی. نو کله چې یو څوک دا ستراتیژي لري نو دقیقا هغه له ورایه نه وایي، دا پټ ساتي، بیا داسې چې د دفاع وزارت په کچه کې وي. نو طبعا کله چې دوی له دې نه هم دا مسایل کوي نو هدف یې دا ده چې شیعه انقلابي تمدن ته مشروعیت ورکړي، یعنې داسې ووایي چې دوی تعداد په منطقه کې ډېر کم ده، دوی برلاسي وښودل سي، دوی زورور وښودل سي تر څو په نورو باندې سنیانو باندې برلاسي. ګورې یوه جګړه دلته د دې لپاره کېږي چې دغه تمدن دوی قوي ساتي، کمزوری کوي نه. همدا اوس وګوره حماس اعلان وکړ چې دوی نور هغه سیمې چې دوی ته سپارل کېږي په هغه کې به اوسېږي. حزب الله د لبنان خالصلا کېږي تر د تاني سیند پورې همدا اوس اسرائیلو ځمکې نیولې دا د چا له لاسه وړي. که ایران نه وای دا سیمې نشي نیولی ځکه هلته دوی مشروعیت نسو پیدا کولی. په عربي هېوادونو کې د دوی اډې د ایران له وجې نه دي. کله چې امریکا ورته اشاره وکړي دوی پر هغو ځایونو باندې بریدونه وکړي. ولې پر هغو ځایونو بریدونه نه کوي؟ بل بحث دا ده ګوره چې د کفر او د اسلام جګړه په 2001 کې د امریکا او د افغانانو ترمنځ باندې پیل شوه. کله چې امریکا پر موږ باندې برید کاوه دا د کفر او د اسلام جګړه وه، دلته مسلمانان شهیدانېدل، پر موږ باندې اشغال راوسته. ایران د چا په طرف کې ودرېده؟ ایران د امریکا په طرف نه درېده، د مونږ کوردینات نه ورکول. دلته د مونږ هغه نظامي ځایونه چې په هغه کې مجاهدین اوسېدل پر هغو باندې امریکا برید نه کوو، هم دوی کوردینات ور نه کړه. سبا به همدا اسرائیل همدا امریکا په پاکستان باندې بریدونه کوي. مونږ به وایو چې پاکستان حکومت یو اسلامي حکومت ده او مونږ باید د پاکستان په مقابل کې په طرف کې ودرېږو. پاکستان یو اسلامي نظام ده. نه، پاکستان خو دغه ده چې مونږ 400 کسان هلته شهیدان کړه دا به د مونږ ویري. داسې د ما د یوې کورنۍ 18 کسان شهیدانوي دا د ما ویریږي. دا چې ایران د مونږ کوردینات ورکول او په منطقه کې ځان ته د شیعه انقلابي تمدن د مشروعیت بړو دا د ما ویریږي. هیڅ کله نه، زه هیڅ کله شالید نه ویروم. یعنی په منطقه کې که تاسو پاکستان ګورئ کې ایران ګورئ موږ د دوی شالید ګورو چې دوی په تیر کې څه کړي دي، دوی تیر څه شالید لري. دا خو یو عامه ذهنیتونه دي چې باندې چې کله پر یو هیواد باندې لږ سختي راسي دوی داسې فکر وکړي چې دا لږ یو اسلامي هیواد ده یا نظام یو اسلامي ده، راځي د دې په مقابل کې ودرېږو ځکه مذهبي خلک یو موږ او تاسې. خو که چیرې د دوی شالید ته وګورئ دوی هغه خلک دي چې همیشه د امریکا ملاتړ کړی د موږ په مقابل کې، همدا اوس هم د امریکا ملاتړ کوي د موږ مقابل کې، همدا اوس د ایران د امریکا له وجې په رسمیت نه پېژني. دا اوس هم دې ته دوی منتظر دي. تاسو عبداللهیان وګورئ چې دی وزیر د خارجي و په قطر کې له امریکایانو سره ولید، ده ورته ویلې چې څه چې امریکا وغواړي موږ په ګډه باندې د امریکا سره د اسلامي امر سره تعامل کوو تر څو چې د امریکا خوښه نه وي دوی دا کار نه کوي. مننه احمدزی صاحب. کور آباد. استاد که په سیمه او په ځانګړي ډول په افغانستان د دغې جګړې د اغېز خبره کوو نو که کوم اقتصادي او سیاسي اغېز به ولري؟ دې کې شک نشته چې د سیمې جګړه په افغانستان باندې نیغ په نیغه اغېز لري.
خو زه بیا هم وایم چې د ایران په رابطه باندې داسې تصور چې د امریکا سره صرف معنا ورکوي او یا جګړه ډېره یعنې کنټرول شوې ده، نو تاسو دا قضاوت وکړئ چې د ایران په خاوره باندې که امریکا برید صحیح نه کوي نو آیا امریکا په وړاندې ایران یعنې بریک نیولی؟ دا اوس د F-14 او د F-15 جهازونو مرکز په اردن کې ویشتل شوی، پرون ویشتل شوی، همدارنګه په کویت کې ویشتل شوي. د دې نه نو د امریکې ته خو دله توغندی نه رسېږي. او دا چې فرقه د موږ وګورو چې دلته د افغانستان په خاوره باندې د امریکایانو په خلاف باندې ایران ولې موقف ونه نیولو؟ دا شهید اختر منصور چې کله د ایران په سرحد کې امریکایانو ووژه، دا چیش لپاره روانو؟ هېڅکله هم داسې نه کېږي چې یو هېواد چې زبرځواک اوسي او ټوله نړۍ د هغه سره ولاړه اوسي او یو بل هېواد یې سم د واره د بل هېواد لپاره په تمامه معنا باندې ځان قرباني کړي. هغې شرایطو ته کتل. هغه مهال چې امریکا یوازینی زبرځواک او دویمه زریزه په لومړي ځل باندې رامنځته شوه، هغه وخت چا تصور نشو کولی چې د امریکې په خلاف د قدم اوچت کړي. هغه پاکستان چې په دې تورنو چې دا د طالبان نه ملاتړ کوي، هغه څومره ننواتي او څومره د امریکا لپاره مثلا پالیسي اختیار نه کړي. د پاکستان موقف جدا دی، جدا تل مدام د غلامۍ موقف. اما دا خبره چې موږ ګورو چې ایران دلته ایران وضعیت ته ګوري لکه څنګه چې ترکیه فعلا وضعیت ته ګوري. اوس به موږ د ترکیې په دې باندې شک کوو چې نه د ایران په خاطر باندې دا د امریکې ملګرتیا کوي، نه، هغه ګوري چې اسرائیل د داسې سیمه ییز قوت په توګه باندې چې امریکا په بشپړ ملاتړ باندې په شا ولاړه ده. موږ به شرایطو ته ګورو چې د سوریې او د ترکیې مزي ښه وغځېږي، بیا به همدا ترکیه ګزار کوي په دغه باندې په اسرائیل باندې، او همدارنګه د ایران سره به همغږي هم د دې پیدا کېږي او د نورې د قطر هېواد سره هم په آینده کې همغږي پیدا کېږي. ځینې استثناءات شته دلته. نو په دې بنیاد باندې موږ باید ونه انګیرو چې ګویا کې ایران تل مدام هر چا ته خپل ملي امنیت د بل د امنیت ته محترم دی. همدا اوس موږ ګورو آیا د امریکا او زموږ د اوسني نظام پالیسۍ د امریکا سره په دغه کې په ډغره کې یو ځای نه دي؟ نو موږ کولی شو د ایران پر ملاتړ باندې برملا داسې موقف ونیسو چې بالکل امریکې ته جواب ورکړو؟ نه، نشو کولی. او دا چې فرق ایران موږ په رسمیت نه پېژني، دا وایي د کلي وځه خو د نړۍ د کلي د نرخ نه مه وځه. کوم هېواد بغیر د روسیې نه اوسه پورې دغه امارت په رسمیت پېژندلی؟ او هغه ما بار بار ویلي چې دا صرف د استمزاج لپاره څادر یې په سیټ کې ایښی چې امریکا دلته رامخکې نه شي. هغه صرف ګوري چېرې د امریکا موانع ایجاد کړي. نور د نړۍ ټول هېوادونو په دې اجماع ده چې تر څو پورې دلته هغه ماموریتونه هغه مکلفیتونه چې د افغانستان د حکومت اوسنی مسؤلیت هغه ترسره نشي، زه درته دا وایم چې هېڅ هېواد به په رسمیت ونه پېژني. کورابت شریف صاحب، افغان حکومت باید په دغسې حالاتو کې څه ډول بهرنۍ تګلاره غوره کړي تر څو پورې د امریکا او ایران ترمنځ خوږ هم نسي او رانه خفه هم نسي؟ ډېره مهمه مسله دا ده، لکه په لومړي سر کې چې د افغانستان د حکومت ویاند په ډاګه دا ووایي چې که چیرې په بشري مرستو کې ایرانیان زموږ نه د څه شي تقاضا وکړي، سره د چې موږ دومره څه شی نه لرو، خو موږ به د یوه مسلمان ګاونډي په حیث خپله مرسته ورکړو. هغه هم په مدني مسایلو کې، په ملکي مسایلو کې، د مرستې په مسایلو کې موږ پوځي شی نه لرو. دویمه مهمه مسله دا ده چې په دغه وخت کې د خپل ولس د بدو ازرارو یا د بدو پایلو نه د ساتنې په ارتباط باید موږ پالیسي ولرو. که هغه اقتصادي مسایل دي، که امنیتي مسایل دي، او که استخباراتي مسایل دي، موږ باید لکه ولس هم چې همداسې پرېښو چې باګراوند د موږ د امریکایانو په خدمت کې نه شو. کني اوس په افغانستان کې په مختلفو مراکزو باندې د ایرانیان راکټونه راغورځېدل او په تاریخ هم دا لیکلي وه چې افغانانو خپل یو هوایي اډه د امریکایانو اختیار ته ورکړه، لکه د نورو هیوادونو په ارتباط باندې چې لیکي، او په ایرانیانو باندې تیری پیل کړ. څنګه چې په تاریخ کې موږ د هیڅ هیواد سره دا کار نه دی کړی. په لومړۍ جګړه کې تاسو وګورئ نړیوال، په دویمه کې وګورئ د افغانستان دریځ وګورئ. او تر ټولو مهمه مسله دا ده چې کله زموږ مسله د امریکایانو په مقابل کې راځي، د یوه داسې ذکي او زیرک سیاست نه کار واخلو چې په عوض د دو چې موږ د امریکایانو سره په تقابل کې واقع شو همدا اوس او هیڅ څه هم په وس نه وي پوره. ګورئ دا جمله بیا تکراروم چې د امریکایانو سره په تقابل کې واقع شو خو هیڅ هم په وس نه وي پوره، بیا دا تر دې بهتره ده چې موږ په تقابل کې نه وو خو د امریکایانو جګړې ته یا په اصطلاح د امریکایانو ضدیت او تقابل ته په تش لاس هم ور ونوځو. یعنې په دې کې د موږ ګټه نه ده، ګټه زموږ دا ده الحرب خدعه، جګړه چال دی.
چې کله که موږ کولی شو څو به وکړو د جګړې نه، نو که په هغه وخت کې موږ جګړې ته وځو او هغه هم لومړی د خپلو افغاني او اسلامي ګټو دپاره، دوهم بیا په دې مسله کې چې د سیمې د امنیت لپاره امید او مثمر واقع شو، دا بې ځایه نه ده. اما د افغان ولس دغه ستړي حالت ته هم باید وګورو چې اوس په کوم حالت کې دي افغانان. تر اوسه پورې د ډوډۍ د یوې مړۍ ډوډۍ واس نه لري. پروني ټپونه یې تر اوسه پورې نه دي جوړ شوي. پرونی کور یې چړانګ دی تر اوسه پورې نه دی جوړ کړی. پرونه د اقتصادي زیربنا یې چې له منځه تللې ده تر اوسه پورې په رغونه باندې نه دی قادر. بلې جګړې ته یې ولې کېباسو؟ بلې جګړې ته یې ولې نه نباسو چې دغې جګړې وس هم نه لرو؟ دا نه عقل دی، نه دین دی، نه شعور دی، او نه د یوه مسلمان ایمان او د ایمان فراست باید د دې اجازه ورکړي چې داسې وشي ته نه راوځي. لکن که چیرې جګړه داسې حالت ته راځي چې زموږ په خاوره تیری کېږي، زموږ په ولس تیری کېږي، بیا په هیڅ شکل باندې موږ ته چوپ پاتې کېدل نه پکار کېږي. بیا نور بې فایدې دي. حتی که په څه شي وس نه رسي، په هغه ځای کې چې وس رسي په هغې کې باید امید واقع شو او د جګړې د هغه لوري په مقابل باندې ودرېږو چې د افغانانو په هیواد او یا په خاوره یا په شتمنیو باندې ګزار کوي. کور دی آباد. مننه. احمدزی صاحب، او څنګه کولی شو چې ځان د پردیو کړکېچونو له لوړ اقتصادي او سیاسي اغېز څخه خوندي کړو؟ یو مسله چې ډیره مهمه ده، تاسو چې وګورئ کله چې هرمز تنګی تړل سوی و، ایران ویلي چې موږ هرمز تنګی تړل سوی، په دغه تنګي کې تقریبا د څو ورځو لپاره تقریبا د میاشتې لپاره تړل سوی یوازې د امریکا کښتۍ تېرېدې. تاسو د سینټاکام راپور کتلی ده چې دوی 14 بیړۍ په یوه شپه باندې کښتۍ تېرې کړې وې د تیلو. ولې د نورو خلکو کښتۍ نه تېرېږي او د امریکا کښتۍ ته اجازه ورکول کېږي؟ دا خو ښکاره ده. تاسو بله ورځ د خپله د دوی راپورونه واورېده چې د امریکا کښتۍ تېرېږي، د امریکا تیل تېرېږي. دا اوس هم چې بند سوی، سبا چې امریکا وغواړي چې دا ایران سره توافق وکړي بیرته خلاص کړي، بیا خلاصوي، بیا به امریکا د دې نه تیل تېروي. دوهم دا اوس د خارک ټاپو ده، امریکا تاسیسات ولې تیل نه ولي؟ ګوره په خارک ټاپو یې څو ځلې برید وکړه، تیل یې نه ولي خو تاسیسات یې ولي. تیل یې ولې نه ولي؟ ځکه دا سرې کرښې دي، نه غواړي چې ایران سره پراخې جګړې ته دننه سي، او ایران پر دې پوهېږي چې دا یوه کنټرول سوې جګړه ده. هغوی یوازې غواړي چې ایران کمزوری سي، نه غواړي چې قوي سي، یعنې له منځه یې نه وړي، دغه نظام له منځه نه وړي. دا د هغوی لپاره ډېر مهم ده، خالي کمزوری کوي. بل بحث دا ده چې ملا اختر محمد منصور صاحب، شهید ملا اختر محمد منصور صاحب چې له ایران راوته او هغه شهید سوی، د کوردینات چا ورکړه؟ اسماعیل هونیه چې په ایران کې شهید سوی، د کوردینات چا ورکړه؟ دا یو بیل بحث دی چې دې کوردینات څوک ورکوي امریکا ته، چې امریکا یې ولي د امریکا له خوا نه وویستل سول. بل بحث د تاسو پوښتنه ده چې په دغسې وختونو کې ګورئ مونږ ایران رسنۍ یا د دوی خلک تاسو په خپله ولیدل چې دوی وویلې چې په دغه جګړه کې افغانانو د امریکا طرفونه نه و، د امریکا په طرف کې ونه درېده، د ایران ملاتړ یې وکړل، د دوی خلکو خپلې چیغې وهلې، د دوی خلکو په خپله باندې ویلې چې دوی د موږ ملاتړ وکړي. یعنې په دغسې جګړو کې موږ بېطرفه یو، د همسایه په توګه باندې د ایران د افغانستان خلکو د ایران ملاتړ کړی، ځکه افغانستان مذهبي خلک دي او ایران ته د یو اسلامي نظام په صفت باندې ګوري، د هغو ملاتړ کوي او ملاتړ یې تر اوسه کړی. او کله چې مونږ د امریکا او د ایران بحث تحلیلو، د مونږ مسله دا نه ده چې مونږ د امریکا ملاتړ کوو یا د اسرائیلو ملاتړ کوو یا د ایران ملاتړ کوو یا د پاکستان ملاتړ کوو. هدف دا ده چې ماته ټول یو شی دي، ماته ټول راته یو شی دي، تفاوت نه راته لري. ماته پاکستان، ایران، اسرائیل او امریکا دا یو قسم هیوادونه دي. نو ځکه هغه تحلیل مونږ کوو کوم چې په واقعیت کې ده، که په دې کې امریکا ګټون کوي، که په دې کې اسرائیل، که په دې کې ایران، که په دې کې پاکستان، یعنې دا د هغوی خپلمنځي مسله ده. مونږ د افغانستان د ګټو په اساس باندې وایو چې دا مسلې په کوم شکل باندې ځي. د هیچا ملاتړ نه کوو، د امریکا خو بیل خصوص نه کوو، او د اسرائیل خو بیخي نه کوو، د ایران بیخي نه کوو، د پاکستان خو نه کوو. اوس تاسې وګورئ ترکیه وایي چې مونږ د دې بهانه نه لرو چې له اسرائیلو سره جګړې ته دننوځو. ګوره د بهرنیو چارو وزیر وایي چې موږ د دې بهانه نه لرو، ضرورت نشته چې موږ د اسرائیلو سره جګړې ته دننوځو. دغه 80,000 شهیدان د غزې نه بهانه کېږي، یعنې دا 80,000 شهیدان د غزې د دې بهانه کېږي نه چې ترکیه د اسرائیلو سره جګړې ته دننوځي. نو دا څنګه یو اسلامي نظام ده چې سبا ته اسرائیل وایي او موږ د سره ودرېږو؟ چې دی دا بهانه لټي چې 80,000 کسان د غزې شهیدانېږي، خو دا د بهانه نه وي، خو سبا په ده باندې اسرائیلو برید وکړه، د ده څو کسان چې په هغه کې ووژل سول، بیا د دی دا بهانه سي، بیا د دی په هغه مقابل کې هغه کې جګړه کوي، خو د 80,000 شهیدان نه کېږي. نو که سبا پر ده راځي، تاسې بیا وګورئ اسرائیل په دوی باندې برید کوي، هغوی د لوی اسرائیل طرح عملي کوي، په منطقه کې دې لپاره ډېر تیز کار کوي، ترکیه به وایي، خو تاسې بیا وګورئ همدغه ترکیه به په نړیواله کچه باندې چیغې وایي چې پر موږ باندې برید کوي، بیا به وایي چې اوس موږ له اسرائیلو سره جنګ کوو چې بهانه ده، خو اوس 80,000 شهیدان چې دي دا بهانه کېدلی نه سي. نو موږ د دوی شالید ته ګورو، سبا چې په دوی باندې هغه ورځ راځي، موږ د دوی شالید موږ ته معلومي او په هغې اساس باندې بیا موږ تحلیل کوو. د دوی د شالید په اساس موږ غږیږو، نه په هغه سلسله کې چې په ده باندې جنجال راغلی، نه په هغه وخت کې چې دا ټکولی ده. ګوره همدا اوس دوی په خپله وایي چې افغانانو ایران وایي چې موږ ملاتړ وکړه، خو بیا هم د موږ مخالفین
جنازې ته نه دعوت کړي هماغسې پروتوکول یې موږ رسمي کارمندانو ته ورکوو هغو ته یې ورنکړه زموږ په کورنیو چارو کې هم دا اوس لاسوهنه نه کوي خپله وایه چې تا له ما سره همکاري وکړه خو بیا ته منافقت کوې بیا ته مخالفین را دعوت کړې دا سبا چې دته زمینه مساعده سي همدغه مخالفین په ایران کې دی راغونډوي همدغه مخالفین د تا په ضد باندې کاروي همدغه کلتور کې به د تا لکه څرنګه چې مخکې دلته ګوتې وهلې لغاتونه یې رالېږل یو ځل بیا به دا کړنې تر شروع کوي سبا به بیا دلته چغې ویسي موږ ته دې شوی ګوره د ما هېوادوال د شوی دی حق غواړي دی ما ته وایي چې ته حق ورکړه دا د موږ په کورنیو چارو کې لاسوهنه ده که نه ده په دې تېرو 20 کلونو کې همداسې کول کې نه کول دلته اپوزیسیون درلوده که نه درلوده که مرکزي حکومت به د دوی خبره نه منله هماغه اپوزیسیون به یې راجګاوه مظاهرې به یې کولې حکومت به یې تر فشار لاندې راوسته هماغه څه د دوی د اسلامي امارت په مقابل کې هم دوی کوي دوی اوس هم د دې کوشش کوي چې اپوزیسیون منظم کړي همدغه چې جنازې ته دعوت کول هلته یې راوستل هلته یې دولتي پروتوکول ورکول دا د څه معنا ورکوي ولې راولې مونږ که چیرې ګورئ مونږ که چیرې د ایران مخالفینو ته دلته ځای ورکړو مونږ یې دلته راولو د ایران غبرګون به څه وي دغسې د مونږ مخالفین هم چې دوی راغواړي مونږ پر دې باور باندې وو چې ایران لوبه کوي ایران دوست کېدلی نه سي او ایران به هېڅکله دوست نه سي کورابت د باس درنو ګډونوال له تاسو دا درسته ده چې موږ د ایران نه څومره توقع لرو هغه نشو راوړی ایران هم زموږ نه کومه توقع لري هغه نشي کېدی ځکه د نړیوالو نورمونو د اصولو مطابق موږ به خپل ملي ګټې او د اسلام ګټې او د وطن ګټې ګورو د کې شک نشته زموږ سره مشترکات شته خو نن موږ په ایران باندې ځان نشو قرباني کولی ځکه ایران په موږ نه دی قرباني کړی دا په خپل ځای پالیسي دي خو دا چې موږ د ایران جګړه په دې عنوان کړو چې بالکل دا د اسلام او د کفر جګړه نه ده یا دا وایو چې دا بالکل په حقیقت کې د هغوی د شیعه توب لپاره جګړه ده د حماس نه ملاتړ چا کړی دی دا یوازې د حماس نه ملاتړ دا د دې لپاره دلیل دی چې موږ دا جګړه اسلامي جګړه بلل خو شرایط بدلیږي سیاست به ورسره کېږي کورابت تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسېدې تر بیا د خدای په امان